तो दोस्तों सतह समंदर से कई हजार फुट की बुलंदी पर यह है गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल अशारकोट जो जिसमें मैं खुद भी बतौर प्राइमरी स्कूल टीचर काम करता हूं। आज इस बच्चों की क्लास 5 की बच्चों की यहां पर आज अलविदाई तकरीब है और वो हमसे आज चूंकि जुदा हो रहे हैं इसलिए हमने एक तकरीब मुनाकिद की है। आइए हमारे साथ रहिएगा। سدير شكريا زمان تدا سبق خدا استاسدير دير منا نمغا دا كودا زمان امید دچ من با کلم استاسو دغه دغه ورنکو زمان نن اخیرا نه روز دا استاس من دیر دیر شکریا دا کو من با خود تعلیم ما خی تجاری ساتو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زودي سکول جي بي اس اشار کوٹ زودي استاذانو ډیره شکریا ادا کوم څنګه اتنانا ور پیندما پوری مونږ ته ښه سبق ویلې او ډیر نور پلار عزت او ان شاء الله تعالی راځم امید دې تعلیم حاصلو بسم الله الرحمن الرحيم ومان خوش نصیب دي او زه جی پی ایس اشار کوټ پنځم جماعت کې سبق وایم او اوس موږ به د دې سکول نه وځو او موږ سره استادانو ډېر محنت کړلې موږ سره ډېر محنت کړلې او موږ به اوس دې سکول نه ځو او دا را روان وخت دی دې کې هم دا واړه ډېر ښه او بسم الله الرحمن الرحیم ما دلته د عدنان رواله د پنځمه پورې سبق وي خو صحیح سبق نه وي نه چل پکې مونږ ته وخو تقریر چلو خو هر چلو خو چې کور کې نه به غوایان دا څیزونه وژړل هېڅ شی به م نه راښکول او سکول ته چې راغلو ښه صحیح سړي به نه جوړ شو ښه صحیح واړه به نه جوړ شو او انده به چې دا بل کال چې دا واړه راځي انشاءالله ډېر ښه وي او زما امید دی چې زه د پاکستان هر ډګري ترلاسه کړم بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمانو مبید اللہ دے اشارکوٹ اسی دن کے گورنمنٹ پرامری سکول اشارکوٹ پنجم جماعت کے سبق میں جو ستا ستا یا تو خبری پر لگا کہ خپل لکوالے دل تطیر کو او سواب دی دے من جو انتحان بکو انشاءاللہ و دے دی من طول پاس کی مختی او جیا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ
ژوند وړو اخیری ورځ ده زه تاسو د خپل له طرفه په دې حسنه باندې مبارکباد در کوم زه تاسو ته پنځم وړو ده چې تاسو څلور پنځه کاله د بل سره په دې سکول کې واړو او اوس به موږ دا وټن کړو چې تاسو به د پنځم امتحان وروئ او د هغې نه وروسته به شپږم ترجمة نانسي قنقر.